چې دکاندار دی یې خپل وړو کې کاروبار دی سبق نه دی ویلی نه مخې ته د سبق ویلو اراده شته هغه به تاسو فرانس ته یا اسپین ته یا نور یورپین کنټریز ته څنګه لیږي 2,30,000 کې ته هر څه مطلب ستا کلیئر کیږي او ته دغه ملک ته یو سی ته یو کې ته جرمنی اسپین ته دغه ته ته انټر مطلب اوس په نه ځمکه خرڅه نه به ګاډي خرڅه نه به قرضونه کوي یورپ ته به ځي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مردان کې ولاړې مجھے تیر ورځو کې فیسبوک باندې ما یو پوسټ ورکو نو زما سره داسې خلکو رابطه وکړي چې هغه بالکل د دې سوسایټي لے مین چې ورته وایي عام خلک دی د چا چې یا دکانونه دي یا سبق نه دی ویلې مطلب هغه بالکل عام خلک دی هغه رابطه وکړه چې یاره زموږ د پاره په دیشیس کې فیسیلیټیشن څه دی نو په هغې کې خو څه پاسبل نه و خو نن زه راغلی یم ڈی ایس ٹریول اینڈ کنسلٹنٹ خوالا دوی سره به خبرې کوم او په دې کې د دقې لیمن د پاره ډیر زیات اپورتونټیز دي کوم خلک چې بهر تل غواړي او بهر سلزي چې ځان معاشي طور مضبوط کی خبرې سره کوم زما سر راځي څنګه لږی خیر برابر یې زه جی تاسو ته ما څنګه وې کنه ڈی ایس ٹریول اینڈ کنسلٹنٹ داغو آفیس ترا دن نشو محکم چه چیپ ایگزیکٹیو آفیسر دی محترم داود سیبو داغو سر بخبر کو مجی تا طول ناول تاسو تا پروگرام کی حر کلے ویم سلام علیکم سر داویم کنا پا سادہ پختو کی وزو ٹھیک تا ما باہر ہوئے کنا زمون پا دی معاشرہ کی طول خلق چرے پریشان دی ہر سو کوشش کی جمون باہر تلاڑے نو سٹوڈنٹس کو ڈیفینیٹلی لگیا دی حکم لے مین چی دی پا معاشرہ کی عام خلق چی دی اگر باہر دا جنو لگ را سرا دا ڈی ایس ٹریول او کنسلٹنٹ تعارف ہو گئے شکریہ مہربانی تاسو ډیر خیستہ و بہترین کوشچنو کو دا موجودہ معاشرے مطابق چی ہر کوالیفائیڈ کس چی کم دی دا خپل کوالیفیکیش پا بنیاد خود لیش چی عام کس چی باہر تل تک غواڑی کو یو کے یو ایس اے یا مثال اسپین شو یا د شنجن چې څومره ممالک دي څومره سټیټ دي 29 سټیټ دي هغه ته د تلو د پاره یو بهترین یو آسان پلیټ فارم دی چې هغه کس چې په کلی کې دکانداری کوي خو هغه دا سوچ لري چې زه به امریکې ته سنگل لاړ شم او یو ایس ته یعنی برطانیې ته سنگل لاړ شم اټلی اسپین او جرمنی او فرانس ته زه سنگل لاړ شم زما څه بنیاد څه د هغه سوچ مطابق اوس چې مونږ خبره کول غواړو چې هغه کس چې کوم د کلی دکاندار دی یا په کلی کې غواګانې میخي ساتي ساده الفاظ سره وایو یا په کلی کې داسې یو عام یو خپل وړوکي غوندې کار کوي دې ته غواړ د دې ټولو دپاره یو بهترین ترتیب یو بهترین پیکیج سره د دې ټول 2,30,000 کې ته یو ایس اے ته تللی شي ته یو کې ته تللی شي ته شنجن فرانس او دې ممالکو ته تللی شي خو بنیاد دا دی چې ستا کوم کاغذات دي فایل دی بینک سټیټمنټ دی دا نه دی برابر نو د دې د پریشانۍ سه هیڅ خبره نشته د هغې فایل د هغې سټیټمنټ د هغې این ټی این د هغې چیمبر آف کامرس رجسټریشن انکم ټیکس ریټرن دا ټول فایل مال موږ یو داسې ترتیب سره جوړ کړو چې هغه په زړه کې غسومه یاره ټوله ختم شي هر څیز ول موږ ته ترتیب کوو دا راته وایه کنه د دې معاشرې عام خلک کنه کم چې دکاندار دی یہ خپل وړو کې کاروبار دی سبق نه دی ویلې نه مخې ته سبق ویلو اراده شته هغه به تاسو فرانس ته یا اسپین ته یا نور یورپین کنټریز ته څنګه لیږي د دې یو وړو کې مثال به جیدر کوم څنګه موږ یو خبره یو کس دی په خپل کلی کې یو دوه غواګانې ساتي دی بو څنګه زی دا داس یو عجیب خبره ده چې په خلکو به څنګه لګي خو یو ساده خبره کوم د دې لپاره دا چې موږ د انټین جوړ کو ستا نېشنل ټیکس نمبر ورته د هغې کې دی رجستر شو پاکستان ته دی یو ښکاره شو چې دی څه کوي بیا د هغې نه پس دا دی چې کوم کار کوي کوم غواګانې ساتي دا ولې موږ رجستر کړو چې د ده یو فارم دی خا چې دوه دي درې دي هر څومره دي د دغه رجستریشن په بنیاد دته موږ اکاونټ کړو هم په دغه نوم باندې یو نوم ولې ورکړو چې پلانې فارم یا څه دا داسې نوم ولې هغه خوښ شي عبدالرحمن یا عبدالله سر په دغې باندې ولې موږ بینک اکاونټ کولو کو په هغې کې د ترانزیکشن یو ترتیب به ته موږ خپله ترتیب کوو چې داسې داسې به کې درې سلو میاشتې چې د ده بینک سټیټمنټ برابر شي د ده اف آر سی مارسی هم په یورس کې کلیئر کیږي د دې نه پس چې کوم دی درې سلو میاشتو نه پس د الله په فضل او کرم سره عمده کس په 2,30,000 بغیر د ټیکټه دی به یا یو ایس اے کی وی یا یو کے بھی یا فرانس کی وی یا جرمنی کی کم زیادہ چی دیتا گوار اس دے یو کس بھی خیصا کاروبار نشتا اگر عمر دے دا 30 تلان دے دے بلو ترٹی دے اغت للغواری نم سیم پروسیجر بلکل سیم پروسیجر اگر چی دو منٹا مونگ سا رکھی نہیں کنا
او داغي کنسپټ کلیئر شي ان شاء الله کم چې هغه مونږ پیول غواړو یقین وکا چې هغه به بیا دا محسوسه کی چې زه خوم سیم سکول شم هر ځای ته تلشم اصل خبره دا ده چې په معاشره کې بی ترتیبی ده خبره کلیئر نس کې ناراض صفا خبره راشي چې ته تلشي مونږ تا ته دا دعوه کوو چې هغه کس چې په کور کې یا په خپل کلی کې ناس دی شهري خلک خو دا هر څه نه خبر دا خبره شهري تم کو ټول کلیوالو ته یعنی دیهاتو کې چې هغه کس چې کور کې هم داسې ناس دی هغه ته دا په دعوی سره یم چې ته هم دې ملکونو ته تلی شي اوس یو ده که نه د سیکیورټي پرابلم دی که نه اکثر خلک یې هغه کنسلټنسي یا ایجنسیز یې هغه ته بهر وباسي خو بیا دې تپوس نه کی په دغې حواله ستاسو څه طریقه کار دی د دې دا ترتیب دی جی چې لومبی خو پراسس دا دی که دې ځان چې څه کیږي هغه په ایم بی سی په ذریعه کیږي کله چې یو کس ځي نو ده ته مونږ چې څنګه اپوینټمنټ وکړو یا د ده د فایل یا د ده سپورټنګ ډاکومنټس مونږ کلیئر کړو د دې خپله مطلب ایم بی سی ته لاړ شي او د هغه ځای نه د ده ویزه دې ته ولګېدي چې لاړ شي نو بیا هم مونږ د سره رابطه ټایم په ټایم کړو ستاسو سټوډنټس هم لګي سټوډنټ هم سبق ته بالکل دا کم لیول سټوډنټس لګي سټوډنټ خداغه سومره یو خدا د چې د یونیورسيټي کوم ریکوایرمنټ وي یو خبره زده کی خاص کوم اکثر خلک وایي زه آیلټس باندې زم لومبي ځان پیږي چې آیلټس وایي څه دا ټوپل څه ته وي پی ټی ای څه ته وي دا د یونیورسيټي د ریکوایرمنټ مطابق دا ټیسټونه کی بل دا د مختلف ممالک کو مختلف یونیورسيټي دي چې داغي چارجز مختلف دي داغي مطابق بیا غي سره مونږ لغونتي پیریډلو چیر ته به آیلټس ورکې یا پی ٹی ای ورکې یا چې دا دین علاوه ستاسو کوم سوچ دا غي سوچ مطابق یو پیټرن ته تیارو چې هغه ته بالکل دا کنسپټ کلیئر شي زما یو ساده تپوس ته زیاده دی چې مطلب مخ کې یو کنسپټ دا و چې زما کې به خرڅه گاډي به خرڅه هر څه به خرڅه ال به یورپ تزي مطلب اوس په نظم کې خرڅه نه به گاډي خرڅه نه به قرضونه کې یورپ ته بزي بهترین سوال تاسو دوباره وګورئ واتس اگین مخکې به هم دغه څه کېدله اوس هم کېږي صفا خبره درته کوم دا مونږ چې کوم وایي چې 230,000 باندې کم باندې چې نن سبا ستا د دوبۍ ویزه لګي نو هم په دې کې ستا فایل ستا چې څومره ډاکومنټس دي سپورټ ډاکومنټس ما دې نه مخکې مو وي چې د ټیکټ نه بغیر 230,000 کې ته هر څه مطلب ستا کلیئر کیږي او ته دغه ملک ته یو سی ته یو کې ته جرمنی اسپین ته دغه ته انټر شي ستاسو دا هر څه پروسیسز پروسیجرز پلس اداره ان او سی اپروډ جی بالکل تاسو کتئ شئ نه ای سی سی فی نه ای بی آر نه او چې ای سی سی فی نه خو هغه کیږي چې های لیول وي موږ دا ای سی سی فی نه کلیئر کړی ده زه یو کلی خبره دوی وکړه ما ولیدم سرټیفیکیټس لګېدلې دي دا اداره چې دا کنه دا د سیکیورټی ایکسچینج کمیشن اف پاکستان او ای بی آر نه ده دی هر څه چې دیغه هغه سره رجسٹر دی نو زه دا ویم کم عام خلک چې دی کنه ډیر زیات کوېشن زمانه کیږي چې کم یو کنسلټنٹ لزینا خو ایجوکیشن په حواله خبره کی نو وز زه هغه عام خلکو ته مشوق چې سبق لنزی او نه ویل دی چې تاسو هم تلی شئ په مردان کې دا کم ڈی ایس ٹریول او کنسلٹنٹس والا چې دی د دوی خواته راشه او کم نمبر چې یې نه بده سره رابطه وکړي ډیره مننه